بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزانو سلام. خدای دې وکړي چې روغ او جوړ اوسئ او د روزګار یا د ژوند د ناخوالو څخه په امن اوسئ. د لوی سیختن تعالی په نامه یو ځل بیا هم شروع کوو. د تیرو درسونو په دوام د نن ورځې درس یا د نن ورځې موضوع زموږ تاسې د مالی راپورونو کارون کې دي. اوس خو موږ تاسې په دې باندې بحث وکړو په تیرو درسو کې چې مالی راپورونو محدودیتونه و ځانګړتیاوې وې او د هغوی موخې وې. اوس وایو چې د مالی راپورونو کارون کې څوک دي، دا څوک استفاده کوي. مخکې لاوه په د درس په اولو کې مې تاسې ته داسې مثال درکړ چې دلته زینفعان یعنی څوک د دې ګټه اخیستونکي دي، څوک د دې کارونکي دي، په دې باندې بحث کوو. وایي چې د مالی راپورونو کارونکي دوه ډوله دي یا په دوه کټګوریو تقسیم شوي دي، یو داخلي د سازمان بل بیرونی د سازمان. یو د شرکت په داخل کې دی بل د شرکت نه بیرون دی. یو د فابریکې په دننه کې دی چې کار کوي، یو د فابریکې نه بیرون دی کسان دی. اوس وایو چې د فابریکې دننه خی چې دی دا کوم کسان دی؟ داخلي کسان. دا وایي چې د یو تجارتي شرکت داخلي ټول کارکوونکي کوم چې هغوی عملیاتي فعالیتونه د دې ټول منیج کوي، آماده کوي. مثلا کارکوونکي دي، مثلا مدیران دي، کارمندان دي، حتی تر صفاکار، تر ګارد او تر رئیس او تر مدیره پورې دا ټول د دې داخلي کارکوونکي دي د مالی راپورونو. یا مثلا اجرایی مدیر دی، عامل مدیر دی، دا ټول داخلي کسان دي او د دې راپورونو څخه استفاده کوي، د دې کارکوونکي دي او دوی دې ته انتظار کوي د تل لپاره چې څومره په مالی راپورونو کې چینجز یا تغییرات راغلي دي او هغه مثبت. ځکه ما وویل چې دغه مثبت تغییرات یا مثبت کمنټس د دوی په وضع باندې یا روحیه باندې تاثیر کوي. نو څومره چې د دې شرکت مالی وضعیت ښه کیږي په هغومره اندازه طبیعي ده چې په کارمندانو باندې تاثیر غورځي، یعنی د دوی په معاش باندې، د دوی په امتیاز باندې دوی ته شرکت توجه کوي. عزیزانو دا د مالی راپورونو داخلي کارونکي. د مالی راپورونو خارجي کارونکي هم شته چې هغوی دې ته توقع لري. په تور د مثال وایي چې خلک او پانګوال. بیرونی کارونکي څوک دي؟ یو څوک دی چا څه سرمایه ګذاري کړې ده، پانګونه کړې ده، هغه بیرونی کس دی. هغه دې ته طبیعي ده چې دلته پانګونه کړې، تومه او توقع لري چې د دې شرکت مالی راپورونه باید مثبت حالت کې وي، یعنی ګټه وي نه تاوان. ځکه هغه د همدې توقع لري د ګټې په هدف پانګونه کړې. فرض که یو چا پانتون جوړ کړی دی، صحیح ده، هغه معنوي ګټې توقع لري په طور د مثال، بر علاوه د دې چې مادي ګټې ته هم توقع لري. څومره ښه کیفیت وړاندې کوي ټولنې ته، څومره مثلا محصلین دی په دې کې، څومره کدرونه دي دلته، دا طبیعي ده هغه دې ته توقع لري. بیرونی کارونکی سو موسسي او دولتي بنسټونه. بل د دې مالی راپورونو کارونکي چې دي موسسات دي، ځکه ځینې موسسات دي چې نوي راځي یا ځینې موسسات دي چې غواړي دوی سره تړونونه وکړي، نو هغوی هم راځي د دې مالی راپور ګوري چې دا په کوم وضع کې نه، دا په ښه حالت کې ده نسبت تیرو کلونو ته، اوایلو ته چې دې شروع کړې ده او اوس حالت کې دا ښه پرمختګ کړی. معنا دا چې د دې منیجمنټ مدیریت ډیر ښه ده. نو هر موسسه زړه ښه کوي دې سره کار وکړي، دې سره قرارداد وکړي، پروژې ورکړي ورته یا پروژې ترې واخلي، ځکه پوهیږي چې دوی یو قوي منیجمنټ لري. دا هغه کسان دي. دولت هم د دې ته توقع لري، ځکه دولت شرایط ورته برابر کړي، یا ځمکه ورکړي، یا امنیت ورته تامین کړي، یا برق ورکړي، یا اوبه ورکړي ورته. نو په دې کې دولت هم توقع لري، ځکه که دولت وایي د دې شرکت و مالی وضعیت، مالی راپور ښه وي، نو دلته بیرته ټکس ورته ډیر راځي، مالیات پرې باندې ډیر راځي. که دا خدای مکړه خرابیږي نو دولت هم تاوان کوي. نو همیشه یا تل د دې بحث چې کیږي چې خصوصي سکتور باید تشویق سي، هغه د دې لپاره چې دا د دولت
پایه جوړوي، پایه جوړوي. ها بل چې دی مالی مقامات دی، مالی مثلا وزارت مالیه دا یو مالی مقام دی، یا په تور د مثال نور اداري دي چې اغوی دلته په یو نو په یو ډول نه په یو ډول شریکان دي، نو دا هم د دې مالی راپورونو کاراونکي دي. نور کارکونکي یا نور کاراونکي بیرون دي، مثلا څوک دي مصرف کوونکی ده، ته د الکوزي کمپنی مصرف کوونکی یا د اپل کمپنی مصرف کوونکی یا زه یم، نو زه ته متوقع لرم چې اپل کمپنی څومره ښه پروموشن کوي، ماته به ډېر ښه آیفون را وړاندې کوي، سه یا ښه لپټاپ به وړاندې کوي، یا ښه سافټویر به وړاندې کوي راته. نو د دې له خاطر نه زه ډېره تم او توقع لرم چې د دې کاروونکی یم او مالی راپورونه وګورم چې ښه وي. نو ماته یو ښه احساس را پیدا کیږي، زه نورم د دې کمپنی یا شرکت د فعالیتونو مجذوب کیږم، په دې باندې زړه مې ورسره تړاو کوي. نو دا هم یو نوع کاروونکي دي چې بیرون نه دوی استفاده او کار اخلي. پلن ډول ګورې، دلته موږ شارټ درته ویلي دي. پلن ډول څوک دي؟ دا مثلا مدیران، منیجمنت دی، انویسټرز، برخوال یا مالکان، یا چا چې پانګونه کړې ده د دې مالی راپورونو کاروونکي دي. امپلایز، کارمندان دي، کارکوونکي دي. لینډر، څوک چې پوروونکي دي، چا چې ترې پور اخیستی ده، پور ورکوونکي دي. او ګورنمنټ، دولت دی، په دې کې مالی راپورونو نه کار استفاده کوي. سپلایرز، څوک چې دا عرضه کوي، کار وړاندې کوونکي، هم د مالی راپورونو استفاده کوي. کسټومرز، پیرودونکي دي، یعنی څوک چې دا اخلي محصولات یا تولیدات استفاده کوي اخلي، دا هم د مالی راپورونو نه استفاده کوي. عزیزانو، پبلک، عام، نور خلک، یعنی په عمومیاتو باندې نور خلک هم د مالی راپور، یعنی څومره چې د یو شرکت مالی وضعیت ښه کیږي په عامه باندې هم تاثیر کوي. طبیعي ده چې هغه یو عید خلکو ته، مثلا عام خلک، مثال به ورکو چې بې بضاعته دي، فقیران دي، نو دا شرکت طبیعي ده چې یو بخش لري په نامه د خیریه، هغوی ته هم مرسته او کومک کوي، کومکونه ورکوي. نو هغوی هم دې ته مینه او لیوالتیا کوي چې د دې شرکت مالی وضعیت باید په پروموشن یا ښه حالت کې سي، نو هغوی هم د دې مالی وضعیت نه یا مالی راپورونو نه کار اخلي. عزیزانو، زموږ تاسې د لومړي سفر کې یا لومړي فصل موضوعات چې هغه په حقیقت کې په ټول ټال کې معرفي وه او عمومیاتو باندې بحث وو، دا په بر کې ونیول چې موږ مالی راپور مفهوم او معنا مو ویلې، د مالی راپورونو موخې مو ویلې، د مالی راپورونو اهداف یا موخې باندې بحث وشو، د مالی راپورونو کارون کې سول، د مالی راپورونو برخه شوې چې کومو برخو نه جوړیږي، د هغوی اهمیت باندې مو بحث وکړو چې کوم اهمیت لري، ارزښت مو ویلې، چې د انساني ژوند پورې ټول ټال تړلي موضوعات دي چې مالی راپورونه دې ته ارزښت لري. نو د لومړي سفر فصل یا د لومړي سفر کې موضوعات مو پایسول. اوس دوهم فصل دی چې وایي د مالی راپورونو او جوړونکو برخې. اوس یو مالی راپور او د هغه جوړونکو برخې کوم یو دی، یعنی کومو دو برخونه جوړیږي. مخکې خو ما یو سایکل تاسې ته وښودو چې ژورنال نه به شروع سو، لیژر او ټریل بیلانس و، اجسټډ ټریل بیلانس و، بیا کلوزنګ انټری سو، آخر کې به پوسټ کلوزنګ ټریل بیلانس و. نو اوس په همدغ به هر برخه باندې موږ بحث کوو او د دوی وضعیت ښیو چې په څه ډول باندې موږ او تاسې انټریز پکې کولای سو. عمومی برخه د دې فصل سوایي وای مالی راپورونه جوړونکو برخو عملیاتي معیارونه او د مالی راپورونو د تدوین لپاره له بیلابیلو فارمټونو سره پیژندګلوي ده. اول سوایي مالی راپورونه. مالی راپورونه خو متعارف کړل په اول کې، هم ویلې چې د یو سازمان مالی راپورونه په لنډه او ډلبندې شوې توګه د مالی معلوماتو، د شتمنیو، شرایط او د یو اقتصادي سازمان د پورونو وړاندې کوونکي دي، دې ته موږ وایو مالی راپور. دوهم، د مالی راپورونو برخې دي د ګټې او تاوان صورت حساب مو ویلې چې هغه انکم سټیټمنټ. په دې مو بحث وکړو په عمومي ډول د یو شرکت فعالیتونه تولیدي، خدماتي یا اجارهوي، یا تولید کوي یا خدمت وړاندې کوي، هر ډول فعالیت چې
د دې ټول فعالیتونو نه چول مونږ په دې حساب یا سټیټمنټ کې اضافه کوو چې دې ته وایي د ګټې او تاوان صورت حساب. تاسو دا شکل ته وګورئ عزیزانو، دا چارت دلته راغلی دی و یو هغه دی د خرڅلاو لاسته راوړنې یا سیلس دی، فروشات چې مونږ ورته وایو، د خرڅ شویو تولیداتو لګښتونه یا کاسټ آف سیلس، په دغه فروشاتو باندې څومره مصرف شوی ده، صحیح ده؟ څومره لګښت شوی ده، کاسټ آف سیلس. ګراس پرافیټ، ناخالصه ګټه مو څومره ده، یعنی څومره مونږ ناخالصه ګټه وو، ګټه خو سوې ده، فایده راغلې ده، خو له مصرف سره راغلې، ځکه په دې کې مصرف هم سوی ده، تر اوسه لا معلوم نه دی. نور لګښتونه، یعنی نور آرډر ایکسپینسز، نور کوم مصارف سوي دي، نور لاسته راوړنې آرډر انکمز، نور عواید مو څومره سوي دي، نیټ انکمز، خالص ګټه یا تاوان چې هینس پرافیټ، اف پلس ان لاس، اف ماینس. که چیرته تاسو له لاسه ورکړئ ماینس به کی. ګورئ په اوله برخه باندې زه بحث کوم، سیلس یا فروشات دی وای څومره دلته راغلی دی، کې ګورئ مثبت راغلی دی، یعنی دا یو مثبت پوینټ دی د یو تجارتي شرکت لپاره. څه شی دی؟ مثبت پوینټ دی دا چې څومره دی فروشات کوي، ډیر فروشات کوي، نو دلته څه کیږي؟ طبیعي ده د ګټه پورته ځي، د ګټه کیږي. که فروشات نه کوي نو معنا دا ده چې ګټه کمه ده. بل وایي چې کاسټ آف سیلس دا باید کم شي، هلته منفي راغلی دی، یعنی تاسو چې په دغه فروشاتو باندې مصرف کوئ نو دا به د هغه نه څه کې راکمې کوي. داسې نه شي چې مصارف مو په فروشاتو نسبت فروشاتو ته ډیر وي. مثلا توضیح کوي په امیرکولا کمپنۍ توضیح کې 30 ولایتونو ته، نو شاباب یا انرژیزا ورته لیږي، انرژیانې لیږي، نو دا نسبت دی ته چې په هغه فروشاتو ګټه وکړي، دا په دې توضیح باندې چې توضیح کوي مصرف زیات راځي. مثلا دا خپل توضیح د تیاری لاره کوي، نو دلته مصارف د په سیلس باندې ډیر راځي، نو دا باید کم شي، منفی شي. ناخالصه ګټه، یعنی دا دواړه چې کله مثلا د دیو تفاضل راوځي مساوي د ناخالصه ګټه، ګراس پرافیټ. اوس خو تاسو ګټه چې وکړله په دې کې هغه مصارف سم چې کړی دي او ګټه مو چې راوړه، دې ته وایي ناخالصه ګټه، صحیح ده؟ هم مو ګټه هم تاوان. نو کله تاسو د دې دواړو تفاضل چې راوباسي، توپیر چې راوباسي، بیا دې ته وایي ګراس پرافیټ، خالصه ګټه. نور لګښتونه، مثلا نور مصارف دي، په تور د مثال تاسو په سیلس باندې نور مصارف هم کړی دي، یا خو په فروشاتو هم کړی دي، په فروشاتو جریان کې نور واړه او داسې جزوی مصارف راغلي دي، دا هم باید ترې منفي شي. نور څومره تاسو مثلا عاید کړی، آرډر انکمز څومره دي، نیټ انکمز، آخر کې به تاسو دا ټول چې ترې وکړل خالص انکم یا خالص عاید به پیدا کړي. چې موږ اوس مصارف مو ترې وکړل، څومره مو مصرف کړی و د مختلفو برخو نه، خالصه ګټه چې اوس راغلې ده دا ده. مثلا تاسو خو په فروشاتو کړي وو، منابع بشري چې څومره مثلا کار کړی، ماشون هم ترې وکړل، برق سو، انرژي سو، ترانسپورټ سو، ماشینري مو استهلاک سوې، ټول مو ترې وکړل، آخر کې مو راوکړل چې دومره زمونږه ګټه شوې ده. اوس عزیزانو په دې بحث کې خو مونږ ویلې چې دا ټول د دیو باید تفاضل یا تفاوت راوباسو، خو د دې د خاطر چې مونږ په دې موضوعاتو باندې ښه سر خلاص سي او ښه وکولی سو دا تجزیه او تحلیل کو، راتلونکي بحث کې انشاءالله په دې باندې بحث کوو، دا به په جدا جدا ډول هر یو مونږ تجزیه او تحلیل کو. نو د نن ورځې له خاطره زه فکر کوم چې انشاءالله هم دومره به بس وي، او د بلې جلسې یا بل درس له خاطره به زه ستاسو په خدمت کې یم او وکولی شو دغه راپورونه ښه تجزیه او تحلیل کو. د اوس لپاره تاسو په لوی او څښتن تعالی سپارم. خدای مو مل.